السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو پختنو د نوی ویڈیو سره یو ځل بیا تاسو په درانه خدمت کې زیر زما چې څومره کتون کې دا غیر فارم مون کوشش کړی چې وخت په وخت نوی اپډیټس تاسو سره مون شریک کړی کو غدا فلم په حوالے غدا ډرامې په حوالے هغه دا هر پروجیکټ په حوالے خو خپل کتون کو سره مون ټایم په ټایم وخت په وخت نوی او تازه اپډیټس شریک کړی دي نن چې کوم اپڈیٹس مونږ ته راغلی نن به در سره نننۍ ویډیو کې خاص کر هغه شریک کوم چې د ارباز خان د اپ کمنګ فلم اعلان شوی دی چې دغه پروډیوسر سیم جانی دی ورسره د دې فلم د نوم اعلان نه دی شوی دی فلم د پروډکشن دا سیم جانی دی پروډکشن دی ورې چې هغه نور مخکې کار کړی دی او دې ځل یو ځل بیا هغه په ارباز خان باندې ډایرکشن کوي ارباز خان به خپل به دغه فلم کې ہیرو ہوم وی ولی چی جنگریز خان دے اسسٹنٹ ڈائریکٹر بھائی اور باس خان بر دے فلم ڈائریکشن کے دا دغ اعلان شو دا کنفرم نرے چی دا محرم نن خیرے ورز دا سبا نا ریکارڈنگ سٹارٹی گرے دا فلم نوم سرے دا با راتون کی ہفتوں کی یا راتون کو ورزو کی بر دغ انفارمیشن منگتا مزید رازی حقا بدر سر شریکو نور منگ بذات خود دیر زیاد کوشش کو دا خپلو کتون کو دا پارا چو وقت پا وقت ٹائم پا ٹائم نوی تازہ اپڈیٹس راوړو د خپل کتون کو سره شریک کو او کتون کو ویډیو ګوري او خوخه کی دا غو خخه کمنټس زړه زړه نه شکریا ادا کوم او بلکې د ارباز خان په عالم د کتون کو غوښتنه کړي و چې د کامیاب فلم یعنی محبت گندګری شو دا غې نه پس د ارباز خان سره پروجیکټ په ډایرکشن کې شته نه بالکل دا غی اعلان وشو پس ٹرپ پانی داغی کار سٹارٹ ہے یو سو روز کے بعد داغی انفارمیشن ہم مزید منگتا مہتر آشی غب در سر بیا پا نیکسٹ ویڈیو گانو کی ضرور شروع کو داغا کوشش داغا حاسا زمان داری یو چینل نیم برا کتون کو سرکو و درواز خان اپ کمین فلم کمین سون کے لئے دیر زر برا فلم دنو ملانا موشی اب در ریکارڈنگ با ہم موشی اسمان را کو اجازت تلوی اللہ فامان